او عزت مندو عبد الرحمن بابا خپل نوم هغه عبد الرحمن دی. دته رحمان بابا ویل دم ګنا ده، پکار ده چې مونږ ټول مسلمانان د دې اصلاح وکړو. هغه پخپله په یو شعر کې وای وای ما رحمان ته چې رحمان وای کافر دی، زه رحمان د خپل رحمان عبد الرحمن یم. نو ګوره عزتمندو، عبد الرحمن رحمان علماو نه تپوس وکي، رحمان د الله صفت خاصه دی. لکه څنګه چې د الله دا نوم الله عز وجل دا بنده ته کې غوستل ناروا دي، ولې دا د الله خپل نوم دی. نو د الله دا یو صفت، د الله خصوصي صفت دی الرحمن، یا رحمان الف لام سره او بغیر د الف لام نه، معنا یې د بې حده مهربان. او په دنیا کې هیڅوک داسې نشته چې د هغه رحم بې حده وي. د هر چا که مور ده که پلار دی، مشر دی که کشر دی، رحم یو حده پورې دی. او د الله صفت دا دی چې رحم بې حده دی. نو دا صفت بنده ته ورکول، بنده ته دا نوم کې غوستل رحمان، رحمان خان، رحمان جان، رحمانې، یا د ده رحمان نوم دی، یا زمونږ خلک روغ نوم نومی، ښایسته نوم نیم کې عبدالرحمانی رحمان ورته وایي. نو عزتمندو دا ګناه ده. او د هغه خپل نوم هم عبدالرحمن دی، د پلار نوم یې عبدالستار و. نو پکار ده چې مونږ هغه ته عبدالرحمن بابا ووایو. رحمان ویل غلط دی، او په غلط نوم ویلو باندې انسان ګناهګاریږي. دا د الله خاص صفت دی، دا به بندګانو ته مخلوق ته نه ورکو. بعضې صفتونه د الله دی بنده ته استعمال شوي دي. الله هم علم لري، علیم دی، بنده ته هم عالم ویلی کیږي. او د نبی علیه الصلاة والسلام په باره کې الله رحیم ویلی دی، ولې په هغه کې مرحمو. خو رحمان د رحیم نه معنا کې زیاتوالی لري، مبالغه ده پکې. بی حد مهربان ده صرف الله رب العالمین ده.